دا د لغمان مرکز اړوند په نولام سیمه کې د شهید حسیب الله له دارالعلوم څخه د 22 تنو فارغانو د دستار فضیلت غونډه ده. د دغې جامعې د محتمم په وینا یادو فارغانو په بیلابیلو برخو کې زده کړې وکړې. نن زمونږ د جلسې پروګرامو د فارغینو اول فارغین 19 کسه حافظان فارغ سول او 20 کسه د تجوید او د دور نه فارغ سول او 15 کسان ناظره ختم کړي واغه لدینه فارغ سول نو مجموعه 22 کسان کېږي. بل ورته له دیني زده کړو فارغ شویو له خپلو ښوونکو او کورنۍ مننه وکړه چې له دوی سره یې ستړیاوې وګاللې. ډېر خوښۍ احساس کوم چې نن د دستاربندۍ ورځ مو په خیر سره تېره شوه او مونږ الحمدلله په ډېر ښه درسونه زمونږ روان او زمونږ استادان مونږ سره ډېر کوشش وکړو چې دغه مرتبې ته ورسېدلو. خدای پاک موږ ته دا مرتبه راکړله او زمونږ په نورو ځوانانو دا غږ دی چې خپل وختونه بې ځایه تېر نه کړي او خپل مدرسو ته لاړ شي، خپل درسونه دې ووایي. زه نن ډېر خوښ یم چې د ناظرې دستار زموږ په خیر سره تیر شو او دلته دا مدرسه کې مختلف درسونه تجوید ناظره او ټول درسونه تدریس کېدل. نو زه ډېر خوښ یم چې زما نن په دې بهترینه غونډه کې زما دستاربندي وشو. د یادونې وړ ده چې سږکال لغمان کې تر دې وړاندې هم له بیلابیلو مدرسو لسګونه زده کوونکي له دیني زده کړو فارغ شوي.